مونږ د کول را چې کوم انټرفیس څنګه ډیسکس کوو چې په دې انټرفیس کې څه څه ده کوم چې مونږ د صح کاری کنه د مونږ لے آؤٹ وایو لے آؤٹ یا انټرفیس یا ونډو یا سټرکچر یا باډي کنه ټول یې مونږ ویلې شو ښه باډي سټرکچر انټرفیس لے آؤٹ ونډو ټول مونږ ته ویلې شو ښه جی مونږ کوم دا ایم ایس آفس څخه کول را کوم انټرفیس دی چې دا ولني کوم دی دا ایریا کنه دا مونږه ټایټل بار سو دا وای ټایټل بار دا چې کوم ایریا دا دې دا مونږه وای مینیو بار دا مینیو بار شو دا چې کوم دی کنه دا مونږ سره دی سټانډرډ ټولز بار سټانډرډ ټول بار زه کوم چې دا کمر دا مونږ سره ډیر استعمال دی ښه دا چې کوم ایریا دا دې دا مونږه وای پراپرټی بار تاسره پراپرټي پراپرټي وای خصوصیات څه څه نه دا موږ سره پراپرټیز بار دی دا چې کوم ایریا دا دا موږ سره ټولز بار دی ګورې پراپرټي بار به موږ دا هغه پراپرټي موږ دا هغه ټول پراپرټي خې کوم چې موږ سره کړی ها ټولې ها سبال نه دې کنه نو بابا ته بځو چې 1000 روپے داخله فیس ته او 1000 روپے میاشتې فیس ته ها دا به سبال نه کېږي ها سبال موږ یو ها دا تاسو راځه کنه سکول کې تیرا اور ته راځم را 5 فلور سره کشمیر نه اور ورې دا خجه اچھا نو چې کمپیوټرز چوز کو مله ویند کی پراپرټیز بنتا شو کې یې راځو نه بالکل سر دا ودا شروع دې دا ودا جی سر دا شروع کنه ځکه پراپرټیز چینج کیږي ښه دنه بعد دا چې کوم ایریا دا کوم باندې مونږ کاغذ دې ته مونږ ورکینګ ایریا وایو او دا چې کوم دې ته مونږ پیج وایي ښه دا مونږ سره پیج دې پیج 1 پیج 2 پیج 3 ورته مونږ سره پیج په دې باندې ایډ کیږي ښه دنه بعد چې کوم دې مونږ سره دا چې کوم ایریا دې ته مونږ وایو پینل کلر پینل ښه دا مونږ سره د کلر زګیرې کاندې مونږ کلر پینل وایو دا ورټیکل کلر پینل دی او دا هورایزنټل کلر پینل دی دا زمونږ سره سکرول دا پر ته پوهه یې کنه دا باندې پیج اپ پیج کی پیج لیفټ رائټ دی دا باندې پیج اپ ډاون کی یو ورټیکل لیبل هورایزنټل سکرول دی ها یس سر ها دا دنه بعد ته کوم ایریا دا زمونږ وایي سټېټس بار یز زمونږ سره وایي سټېټس بار دا وایي ها سر سټېټس موږ شو کوي ها خري دنه بعد دا زمونږ سره اولنې خدا چې کوم پراپرټیز دي کنه دا پراپرټیز دا زمونږ سره سبب چټي ها دا زمو سره پراپرټي بار دي جره ټیک پراپرټي بار دا زمو سره پیج دا زمو سره د پیج پراپرټیز ښه چیرې به یې خان د پیج ویډث ونه دی د پیج هایټ ونه دی د پورټریټ ته کلین سکیپ ته د لګي په کم پیج کې ولاړې ما دا ال پیج زو خایا کنا دا 1 بای 1 پیج خایا لګي ما سره یونټس دي د کې میجرمنت ته په سمان کې په انچز باندې کې په میلیمیټر کې په پیکسل باندې کې په فټ باندې کې پس باندې کې کنا زمو سره خپل فدیا ویډیشن دي زمو چې لګا او دا ډیسکس کوو دا کې راځه د کې ما سره اولنی ال کې دی پیک ټول پیک ټول سره پر استعمالږي ته پیک باندې څه کم څه کنا په پیک باندې موږ پیک کول شو پیک اپ ټول سلیکشن پیک کول شو ٹھیک شو په پیک ټول باندې موږ ملٹیپل قسم کار کول شو اول نه کار په دې باندې موږ خپل ابجیکټ سلیکټ کول شو څه کول شو ابجیکټ سلیکټ کول دویم کار موږ خپل ابجیکټ روټیټ کول شو بالکل صح دا وهلی شو دریم کار موږ خپل ابجیکټ ریسائز کول شو سایز ولا کمول شو سایز ولا سیوا کول شو سلورم کار موږ په دې باندې خپل ابجیکټ موو کول شو دویم ځګنا بل ځګنا موږ هغه موو کول شو دلته لمبا راوستو پک ټول کنا سم په سره باندې پلی کې پر خو سره والا کنا مرا والا سره لیک ریکټنګل ریکټنګل مې راوستو دا مې فور بریک کو ریکټنګل بریک شو کنا خلا اول نه خبره سا سلیکشن سلیکشن په خاله موږ راي څه شو هغه سلیکشن په دې باندې دا یو دا ریکټنګل شو بل دا ریکټنګل شو کنا جی سر څه غواړم سلیکشن ښه پرې وړم سلیکشن کولې شو دغه مخبره موږ د ریسایز سیو کولې کومولې شو سایز وسم سیو کول کوم موډل دی کې شي کنه دا دې ته موږ وایو ریسایز هندل ریسایز هندل دا نه کنه ریسایز هندل یا کوم چې بلیک بلیک کاری کنه نو سره ریسایز هندل دا مې راو نو ته خلا ډریک کا اوس مو نو کنټرول زمونو شیفت سمونو شیفت نه نه صرف شیفت
So that are also equally the size key. Yes, sir. Equally the size key medium or equally the size seva key key home car. Yes, sir. Bell chicken de color, the two shift prayer, that was the most of the size seva key or can make you Yes, sir. Welcome. Okay, shift to the same ones are equally size key medium size bar seva key. Yes, sir. Then about the muscle breakable option, the bell command day. منګه بل خبرو پلاسا د روټیشن کنا فاوز جیم چې بل لیفت رائټ دی سیف ایکولی ریسایز شي ټاپ باټم کنا یا لیفت رائټ دی سیف ایکولی ریسایز شي نور نه کیږي فار ایگزامپل جیم چې مثلا لیفت ټاپ او باټم سره ایکولی ریسایز کا شفټ نو سر ګور وتاي یس سر لیفت رائټ تزي نه زی صرف ټاپ باټم تزي او باټم زی لیفت رائټ نه زی ټیک ته کنا خلا یس سر دا میدان ودا نو واپس دل دکی بریک کو دو کار وشو لا یو سلیکشن وشو یو پی وشو روټیشن پریسایز پریسایز وشو سر پلس موږ سره دریم سټیپ ته روټیشن دا زه تاسو حل غواړم نو څنګه تاسو وحو رې باندې به تر کې کلیک کو نو دا بیسیکلی هندل دی دا چین شي یس سر هندل یې چین شولا نو ولې دوی تاسو سره شي دا راو نه شي لاندې راوړل غواړی څه کیږي ټیک دی سر دې ته موږ وایو روټیشن rotation handle rotation handle wo to bhai ha da gorai dalde ke dara rahe yes sir hada hum clear show kana us jo makana jawab khana chya jo dena copy bas lagwala mukwa kha copy sang bas ma copy copy yo control c control e bandu ji kana yes sir da object rahe se kana khana dalde ke dara wale de har mara visto da was lift mini wale de kana yes sir mouse kam lift mini wale re تو دا موست کم رائٹ تیا بس رم کلک کے یس سر دیر میں کیپی کریئر شی کیپی کریئر شو آواز گوہ تب میں کیپی لوگا سدا دیر اکارا گوہ دلتے کے جانا مکنا دا میں لگا راکھا دے کوری دی پوری میں کوئی یس سر دی پوری شو کنا یس سر تو جو دیر میں پڑے پوائنٹ میں کیپی بس لگا رہا ہوا دل دے کلک کوا سدا دل دے کلک کر رائٹ کیپی با کریئر شی وہ جو چما کم عمل کو بند عمل لے بار بار ریپیٹ سی یس سر تو مطلب پڑے بند پڑے اینگل کی نور ہم کاپی ہم کریٹ سی نا تو سم چل بک کو کنٹرول پلس ار کنٹرول پلس ار کنٹرول پلس ار گو رہا تھا یس سر سکی کاپی ہم تو چھو اختر ابجیکٹ تیار شو جو اس کا ابجیکٹ سینا خانہ یس سر بل دا خود نو سره ورکوٹے گوند بل دا گوری ہو پڑائی دلتے کی ضرورت علامہ دا راونی ہونو تبی بیا روٹیٹ کو روٹیٹ شو کنا یس سر وہ دا تاو مزہ بکم پوائنٹ بنتا ہے یہ کہ تبی کی پر سینٹر بنتا ہے یہ نہیں کنا سر بالکل دا سے دے نہیں کنا دے تے من گوا یو روٹیشن پوائنٹ یس سر روٹیشن پوائنٹ دا میرا نو دا میرا پکی ہو دا پوائنٹ یس سر دا پکم کی بنتا ہے دا بس پر لیفٹ سائیڈ بنتا ہے یہ کہ دا گورا ہوتا ہے یس سر اسی چ پوائنٹ پکم جی تک بدا تائی وی گیا یس سر میں فار ایگزامپل دل تے کے خود کنٹرول پلس ار کنٹرول پلس ار یس سر بالکل سر سیدا میں سلیکٹ کو ڈیلیٹ میں کو واپس بیا تا گورا دل تے کی ضرورت ہے مرا وا وستو دا پرے ونی من بل کارن کو نہیں شو تے منگوا سکیوینگ یس سر سکیو سکیو سر پر استعمال لی سکیو زون کرن دا ابجیکٹ کنا لگ پس نیر دے کنا لگ مثال بنی کگو نہیں یس سر ڈائگنل کو مریا لیفٹ یا رائٹ ٹا ٹا تے باٹم تے کنا ہر سنگے کنا لیفٹ ہے بودی دا نہیں سر لیفٹ ہے رے یس سر چپا شو کنا بالکل سر سر گورے یس سر دل دیکھو گورے تاب نہ پر رکھی جی یس سر پٹا مار دے بالکل سر ٹھیک جی سنگ تو قاعده کنا اولا برابر برابر ہے سر کنٹرول پلس ار گورے ہوتا ہے بالکل سر وہ سر کریشن خوش ہو کرنا پڑے گی ہاں دا زمون سر سر دا زمون سر دا سلیکشن کارو ہاں سو اپلا منگ چکم دے اخپل آبجیکٹ سلیکٹ کو منگ اخپل آبجیکٹ ریسائز کو منگ اخپل آبجیکٹ روٹیٹ کو اب از دا موف کول غوالا مام موونگ کو منگ دا زمون سر دیدی کنے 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 موف کا یہ سر بلے بانے خواہ ایزیلی موف کولی اوکی جی بلکل سر ہاں وہ سکندے کے زمین سرا پدے کی
यो बंग ऑप्शन दे पर पिक टूल की दलता वाला मदद मिला हुआ इस तो दलते के में दारा हुआ इस तो दलते के में दारा हुआ इस तो जी की तुम्हारे सर यो बल टूल ले फ्री हैंड पिक टूल दखपले मर्द हम उनको जान सिलेक्शन कबूली शुभा गोड़ा प्री हैंड पिक टूल जगह पर इस्तेमाली ही करना जो इंची पे मर्द दार दिख रहा वाला और दार बैठ रहा वाला केवल कौन मनो टूल ना कदर जी किस बात में लोगों रहे मस्त कदर जी कितने सुलेट कीगी जो इंची टूल ना सिर्फ दार और दार यार ना संचल बकवास दामन पदों तेरे खोबा निकल रही शु यो दारा निसा और शिफ्ट दार क्लिक का लोगों रहे कमाउस लेफ्ट राइट तो मूव के ना बस लेफ्ट राइट तो सिक्स साइज बां सेवा की गया कमी के तो तुमका फ्री ट्रांसफॉर्म हुआ यू ओके जी ना तुमका अगर नए टूल्स इंशाल्लाह सब आ गया बड़ी टूल को रखेगा खा